السلام علیکم. مخکې ما یوټیوب ته ویډیو اپلوډ کړه نو په هغې به د څه راویو نه راتله. دا ولې چې ماته د اپلوډ کولو صحیح طریقه نه راتله. مونږ یوه غلطه طریقه استعمالوو د هغې د وجې نه زموږ ویو چې دی بالکل نه راځي. نو صحیح طریقه یې څه ده؟ مخکې ما څه چل کوو، مخکې به چې دی ما یوټیوب ته یو 10 20 30 ویډیوګانې اپلوډ کړي، بیا مې د هغه پرایویټ ساتلې ځان سره او د هغې نه یوه ویډیو ما اپلوډ کوله. د هغې د وجې نه څه چل کېږي، یوټیوب چې کوم امپریشنز لیږي چې ستا ویډیو د خلکو مخې ته راشي نو هغه کم شوی، ډېر زیات کم و. د هغې د وجې نه ویوز کم شوي. اوس تاسو لیدلی شئ ماشاءالله 7,42,000 ویو دي. دا په یوه میاشت کې دننه راغلي دي. نو اوس نو زه څه کوم، اوس چې کله زه ویډیو جوړه کوم نو هغه په هغه چې کله زه اپلوډ کوم، کله یې زه پبلیک کوم، په هغه ټایم باندې اپلوډ کوم، ویښېږم او ډایرکټ یې پبلیک کړم. داسې نه چې په یوټیوب کې ځان څه کېدی پرایویټ یا انلیسټډ پرتې وي، یو ته د هغې نه پبلیک کړئ نو دې سره ستاسو امپریشن کمیږي، ویوز پې بیا کم راځي. تاسو ته څه پکار دي چې کله ویډیو تیاره شي په پوره ایډیټینګ هر څه پکې وکړئ، محنت وکړئ، نو بیا ویډیو چې کله اپلوډ کړئ په کوم ټایم ته غواړئ چې زه دا ویډیو پبلیک کړم نو په هغه ټایم باندې اپلوډ کړه او ډایرکټ یې پبلیک کړه. د هغې د وجې نه به ستا امپریشن زیات شي. امپریشن دې ته وایي چې کله یوټیوب څه کوي، ستا ویډیو خلکو مخې ته راولي، خلک یوټیوب داسې ګوري نو ستا ویډیو ته مخې ته راشي، دغې ته امپریشن وایي. چې دا څومره ډېر ستا ویډیو خلکو مخې ته راځي هومره په ویو سیوا راځي. نو اوس تا لیدلی شئ، زه دلته خپل ویو ښیم چې په 2 ورځو کې به زما څومره ویو راځي، دا تاسو کتلی شئ. اوس تقریبا 66,000 ویو راغلي په 2 ورځو کې، 48 غنټو ویو تاسو چې کولی شئ. نو اوس ماشاءالله زما ویو چې دی ډېر ښه دي او ارنینګ اوس ورو ورو هغه هم ښه کېږي. د دې وجې نه تاسو ته پکار دي چې کله ویډیو اپلوډ کوئ په هغه ټایم کې وخېژوئ. او بله مین خبر دا ده چې 2018 نه زه په یوټیوب باندې کار کوم، ویډیوګانې خېژوم. مین څیز څه دی چې تاسو په یو کټګري کار کوئ، که میکس کنټینټ خېژوئ نو د هغې مسله خرابوي. یو کټګري باندې کار وکړئ او ښکلې ویډیو جوړوئ، په هفته کې یوه جوړوئ، په میاشت کې یوه جوړوئ، 3 ورځو کې یوه جوړوه، خو ښکلې ویډیو جوړوه. کله ویډیو ستا مزداره وي نو ته چې ویډیوګانې خېژې په هغې به ویوز لږ لږ راځي. خو یوټیوب څه کوي، ستا ته یو چانس درکوي، یو ویډیو ستا یو لکاو خلکو مخې له راولي، نو چې کله هغه خلکو مخې له راشي، خلک یې وګوري، بیا به خلک هغه زړې ویډیوګانې ورڅخه هم سټارټ کړي، هغه به اوس هم ګوري. د دې وجې نه چې څومره ښکلی کنټینټ کریټر دي چې کوم مزدار ویډیوګانې جوړوي نو هغه ټول څه دي وایرل دي. ولې؟ چې هغه دغه طریقه اپلای کوي چې هغه مزدار ویډیو جوړوي چې کله یوه وایرل شي نو هغه نورې اوس هم وایرل شي، او چې کله ته خوشي ویډیوګانې جوړوي نو چې یوه وایرل شي هغه هم څوک ونه ګوري، هغه نور دې هم چانس مس شي. دې وجې نه په یو کټګري کار کوه او انشاءالله ډېر زر چې دی ستاسو چینل چې دی هغه به ډېر مخکې لاړ شي او تاسو به یوټیوب نه ارنینګ سټارټ کړئ.